د خبرونه دوام تا خراغلاست تا د نبز سلامتی په برخه کې و هم داکتر راهله سالار متخصص امر البته داخله عمومی مهمان ما هستند و امروز روی پی سی او پی سی او اس تنبلی یا هم به اصطلاح عامی که همه ما شما بلد هستیم کیست های رحم صحبت میکنن که البته دکتر صاحب مالج امروز داخلی عمومی هستن امروز مهمان ما هستن. و امروز روی این موضوع که تنبلی تو خمدان یا هم کیست های رحم چی است چی علت های باعث میشه که یک خانم یا هم دختر خانم دچار کیست های رحم شوه و چه تاثیر مگذاره بالای آیندهش و چه ارتباط داره با نابر نابروری یک خانم بیشتر دکتر سای بر ما شما معلومات میتن اگر کسایی که ای مشکل دچار شدن حتما این بخش بیننده باشین که راه حلش حتما صحبت خواد کردیم و همچنان کسایی هم که نمیفهمین که چی از شاید مشخصات در وجودتان باشه صد در صد بیننده باشین و حتما یک بار باز با دکتر متخصص مراجعه بکنین و این مشکلتان تداوی بکنین که امروز بیشتر روی علایم و روی عرازش صحبت را با دکتر سایب خواد داشتیم دکتر سایب خوش آمدید صبحان و خیر سره مونږه یک مرغه مننه تاسو دې هم سحر نک مرغه السلامون اورند کوم تاسو ته د رهنات لوزن ټول کړي گروپ او له ځمکته خلک ديو چې یو څه سار در افعل کړي ډیره موننه د ډاکټر صاحب پی سی او پی س او اس د تخم دان تنبلې یهم د رحم سیست یا کیست د ټول یو شې دي کا جدا جدا دي او سدي څا ومل دي بایس کیګ چي و خزه یهم یو جلې په کیست باندې اخته شي بسم الله الرحمن الرحیم دا درې نمونه چې تاسو یې تختول در سره یو منل لري در سره یو ناروغي یا یو مرسته پی سی یو یا اسسټن ا په تخم دانونو کې چې اکثرا وخت په شوزه کې ماستر ازي نو د تخمونه هر شيزه دوه تخم دانونه لري او دغه دوه تخم دانونه کې خلونه کول د سپیشمن سره چې اسسټمنس ترسه یا پولیسیسټ مونستراسي چې زیات وی او یا هم د سه وخت مونستراسي کوم سرطانی مرز مونستراسي انفیکشن ونټه میکروبونو مداخله وکي خو د هر لحظه یو ستونزه او مشکل پکې سره مونستراسي نو دغه شزه دوه تخمندانونه دی چې په دغه دوه تخمندانونو کې ځین وخت داسې کېږي چې پی سي او مونستراسي چې د پی سي او چې د پولیسیسټک اوورن ډیزیز ورته وکيږي پولې مختلف پولې توې وکړي چې نه زیات او سټریکچرلی سټریکک اولا تناکه د هي وخت ته تاسو د دې تر ټولو ښه خبره وکړه چې اکثره وختونه لاسم راپورته کښ چې دا یو ټڼه کده د ټڼه کا یاداسې وابلاده یا کسونه ده چې په دې کې غازات مايات او نیمه جريمې ته واد پکشي کې ګور یو ستک مستي مست دې هغه غوښ څخه جوړ دی کتلادا هغه د غشڅې کې جوړه ده چې غبی اسراتانوی چې وسلیمی یو غیر سلیمی چې هغه مسول کښ د سس چې د سس چې د د ابو مایا توڅه کټ چې انفیکشن انټاناټ ميكروبونه غازاته نېما چې متو ماواد په داخشی موجود وي ځین وخت مثلا خو وینا د زن شنه د پدی کې موجود یو ابله یا یو کچونه د یو ډکه کچونه د دا مایا ته سفر دا کوي نو دې ته چې ول کېږي سسټ یو مست د فرق لري سسټ او مست او کتل فرق دغه سسټ چې دی پولی یعنی ډېر او سسټ یعنی ابله کتل کسون او اور یعنی تخمدان او سینجون چې ما معلومات ورکیش یاني دا یو داسه ناروغه دا ده چې اکثره خلګې موږ راسته سو په امجبکشه ورته چمبلیت خمدان هم الکشه چمبلیت خمدان په دیمنه چې هغه تخم اچي دا یغه تخمدانه نه چې دغه تخمه په سمته غسر نه په خوي او په سمته غسر نه نازاده وي نو د چوي ته مليت خمدان الکشه دا یو داسه ناروغه دا ده چې اکثره وخت یا په ځوانو ونکو کې درمسترازي یا فزياتو مرکزيات مسترازي په ځوان او ځات معنی کله چې د غمشتنې ناروغي لمړنۍ شروع کیږي په دغې لمړنۍ ابتدا او شروع کې چې مثلا د ډیر ځوانانو وی اغوي د غمشتنې ناروغي شروع شي په دغه وخت کې زنستونزه مسترازي ځکه په دلته د دوی د غمشتنې ناروغي سر دغه کیږي د هورمونونو تغیرات راځي زنستونزه مشکلات منسترازي هر کله چې مثلا یو شت ته د هیز دوره یا د غمشتنې ناروغي دوره پد کیږي د د نه مخې غدینه سیګنال ورکول کیږي چې بیا د هورمونونو چې دی پروژسترون دی استروجر دی یا مثلا <سؤال> دغه هورمونونو چې دی بیا د تخمې د په خېدو له پاره چې د تخمې پچریکم سیستم باندې په خاصه چې غ خپل مرحله لري په د تخم دانونو کې چې د تخمه پخې شي چې کله تخمه په خاصو کله چې د غي میاشت کې په هر میاشت کې بیا یو سنانه چې هغه مثلا حاملن لري او یا میناپوز حالت نه وکیللی مثلا د 53 کل نه نه 53 کل نه عمر زیات نه وي او یا مثلا د دوی بلوغ دورې ته نه رسیدلی د دین نفرت هر شزه پدغه هر مېشت کې د دوی د دا تخم دانونو څخه یوې تخمه آزاد سي د تخمه چې آزاد اس ول په خسو اول په خيږي په خسو به آزاديږي چې آزاد اس ول د رهم په دغنلونو کې شي چې حرکت کوي او کچیر ته شذاسه و چې واده کړي و کېداسې چې دغه چشي د اول عمل سبب سي هي د ماشوم څخه ال قاص په دې لار کې په دغنلونو کې ال قاص ال قاده دي سبب کېږي چې دا د ماشوم سبب سي او د ماشوم ځکه هم کې رښتنه مو کوي او بل اخر د نيات او کچیرته داسه وا چې دا القا نسوله <نصف> مثلا لوړه له رحم ته غلطته دي نو میسر سره <سؤال> یم چې د بلیډینګ سبب کړي د خونري سبب کړي مشته نه ناروغي ماستره او کدا سسوا په دې تخه باندې نو کې د دې شوزي د دې مېشتنې د په یانيو مېشته پر سوچ په دې تخه مزه ده چې خوده تخه په سیتوګسر نه د په خسه په سیتوګسر روش نه دی کړی په سہی توګسر رفچر نه کوي په سیتوګسر زکه د په خان نه کلچ د په خان نه د نه رفچر نه کوي اوازه دي نه د غوشخه دلته آزاد نه سو نو په بل بل اخر په دې کې مایات او غازات او انفیکشن او انتنات میکروب خو هر سبب چې زيات سبب نه چې دي عوامل شدي هغه هورمونی تغیرات هورمونی بینس میډ هورمونی دواګان استفاده کول <سؤال> دي یزنی نور او وملي په دې باندې تاثیر ور اچ په دې باندې چې تاثیر ور اچوي بل اخر د شي سبب کیږي د دې انفیکشن او انټاناټ میکروبونو یو کسوره د جوړیش د دین د دې یو کسوره یو کیسه جوړیږي چې دا چی کیږي رسسو سس صدا بیا رس پالټرا ساوند کې ډیر شمالمې چې شوازمه مې چې نو استه استه د دې تخمونه چې دې په دې کستون زده او پر وخت باندې تداوینه سو په وخت ور د دې تر رسیدګي ونه سو په وخت باندې چیکاف ونه سو بل اخر د دې چې دې پولیس سیستم گورن دزست جورسي یا پولیس سیستم گورن سنډوم جورسي دلته چې څاسو دغه تخمچه ده دغه تخمدان جدي پدی کې دغه ټولو تخمچه دي د دینه وړي وړي کښني کښني ستونه جوړي شي کلټل ترساوند کې ګوري دغه ترساوند کې مشته ده ناروغۍ زیات راځي کلټل ترساوند کې ګوري نو په ال ترساوند کې معلومیږي دا سي وړه وړه کښني کښني دانی غوندي یا کسونه غوندي په دغه تخموه کې موجود وي نو دا <سؤال> هغه وختونه ستاسو راځي چې مثلا په دغه تخمکه کومستونزه مشکل پیش وسو نو بیا دغه شی مونستره زي چې اکثره وختونه مو راسته څه خوندې عددي سره ستونزه سره مخته ځني خوندې وای وای ولاره ما ځکه شرطه سلام ډاکټر ټولاړه ما آلته مسلما تلویزیونی معنی تو کې دا واغان ما وکړلې زحمتونه مس بیا هم زمونه مشکل حل نشو یا دا وی چې دوی په وخت باندې رسیدګي نورته کې زنه شتوي چې مثلا زما په مخ باندې ورشتان رپورټ کې زما په مخ باندې بخاره رپورټ کې شې زما پر بدن بنی عبد الله سند باندې ز پی ورشتان رپورټ کې خسته ما په نصب یا خټه په د خيري بخش کې ما درد پیدا کې جملہ کې ما درد دي پښو کې ما درد وکړل نکاله استغفار او دل بديره تفيده کېږي نو دوی په دې باندې کده سي راز علي مول ري نو دوی د هڅه وکينس یو ولادي د ډاکټر د ورسه اکثره داسې کوي اغه اصلي ډاکټر چې د دې مربوط کېږي کنه سې ولادي ډاکټر لکه دอัลتراساوند متخصص چې شې سېอัลتراساوند دقیق متخصص وي او هغه ته هورمونی هورمونی مائنټ و کی هغه ته همอัลتراساوند و کی نو دوی د 3 تر صدېګي نکوي په خپل سریه د وگانې خورې یي سې ولادي ډاکټر ته چې مثلا د وگانې شروع کوي نو دا که دوی کوشش دي وکي نو چې په وخت پنیرسدګي وکي په وخت مخنيوي وکي بیا د دې سبب نسی کړل د ډاکټر صاحب څه عوامل د دليله ملکیږي چې هورمونونه بنظم شي او د کیسل ملشي او د هورمونونو تر څنګ نور عوامل هم شته چې پیښ کیږي د کیسل ملشي بالکل رستا کله چې په دغه تخمک شي یا مثلا د دې تخمې صحیح په خېدل مثلا یې بنظمي هورمونی مستر سي دلته مختلف عوامل مستوبسته مختلف عوامل دي د نخامې غدينه سیګنال راغلی د تشاسو تخمندانونو دمدین خمه غدینه تنبیه کېږي مثلا ټایرهټ یو څوک د ټایرهټ مشکل لري یو څوک په خمه غدکه مشکل لري یو څوک د سويچ مثلا عملیات کوي مخ کې مخ کې یا مثلا کوم اسیسټرلو دی که ست درلو دی یا اسسټک ما سی درلو دی یا پر اولاد باندې عملیات کوي دی یا, یا کوم بل خبر باندې عملیات کوي دی د دې دا تخمندانونو اغان سا چي دغه ضربه ويني یا مثلا انفیکشن وانته نه تو میکروب نو مداخله وکي د کواليتي تخميده پخېدو یعنی د نه پخېدو سبب سي يې د هورموني بينظمي اې ځني که سان ډېر زیات وزن لري اکثر وخت هغه شذ چې د خپل وزن نه کنټرول کوي هغه شذ چې عمل اخلي ځین وخت په 10 ستونه د 10 امې په نارمل شکل مېتري یو شذ چې عمل اخلي تخمه آزاده سوله د آزادې د نورسته د دغه کوم تخمه آزاده سوله د تخمه په ځای کې په نارمل شکل سره یو سسټونه پیدا کیږي بیرته لمنځه سي دیم نارمل شکل د ځین وخت په ځوان انجن کې هم سسټونه مې سترزي پیدا لري عادي د وسر یا په خپل طبي شکل سره لمنځه او ځین وخت په داسې حال کې پولیس سټکه اور انږي سسټونه یا پولیس سټکه ګورن سندروم چې سودا مسترغل تخمه چوله مکملونه و دا ویټه دوېته ضرورت لري ییچره یته ضرورت لري چې باید ته مخني ووسی چریه ملاته نن پدیکش رول لري و ځن ډېر زیات وزن هم رول لري هغه شذې چې امر وخت په طبي شکل سره د دي وزن زاتیش دا په امر شکل دی واسه نو د امر په طبي شکل سره د وزن زیاتو د امر ولادت نو ورسته یا د زیږون ورسته دا وایټ کوښښ وکړي خپل وزن کنټرول یا څنګه ځوانین جوړوي او وزن جوړون د دوی وزن نه جاتي وزن چې ډېر زیات وي نو په دغه وخت کې په هورمونونه کې بینسمن د غزایری رژیم هم تاثیر کوي بالکل تاثیر لري نو شبي دي mm -hmm. یا هم سره کېږي 我嘞，地。嗯 ایا هم نور هورمونونه چې حقيکه مردانه هورمون ډیر زیات وي دا هم تاثیر کوي بالکل تاثیرات لري د خړو اچدي وایشته تغذیه د دل لپاره چې پاپولوسټکو ورنځوس باندې نسی یختہ یا مثلا په نور انفیکشن ونتانه تو میکروبونه د چې دری هم دی په دې باندې یختہ نسی دا غذایی رژیم چې د جير رول لري لکه پاک خړو خړن او انفیکشن ونتانه میکروبونه نه لرل خړو خړو پاک خړو شوټامینونه مینرالونه شهميات پروتینونه او دغه کلسیم او د دې مواد نه په ډاک پد چدي دغه پدله وا خپل تغذيه د خپل بدن یو ګره زه ته یو خبر شو دغه تغذيه په مو ته یوک باندې تغذيه هغه شي چې موږ ستاسو د دیپای سيستم قوی کوي زه موږ تاسو د دیپای سيستم قوی نه وي نو چې څه تاثیرات ام د انرژي مش پرانيز موږ د بدن مش خوړنه خوړو پاک خوړنه خوړو منظم خوړو زمرد سیستم چې دغه دیپای سيستم چې زیپ وسو په مشخه هرمره را پیدا کېدل هم د تو همدانه را پیدا کېدل سه هم د هرمره را پیدا کېدل سه هم د سرمره را پیدا کېدل سه هم د پښتو ورګ که اصلي رول چل لري کده خپل د هورمونونو بنظمي مانسترازیت د ټول تغذیه ده تغذیه و نه چې موږ او تاسو ډیر زیات بس کوو او ځین خلک داسې فکر کوي چې ولې تاسو ډیر زیات بس پر تغذیه مې کچیر ته زموږ او تاسو ته تغذیه سموي کچیر ته د مو شمنه تغذیه سم کچیر ته د ځوانو شوزو تغذیه سم کچیر ته د عمله شوزو تغذیه سم کچیر ته د شډور کونکو شوزو تغذیه سم کچیر ته د زیات عمر شوزو تغذیه سم نو د دوی وڈی فایس سیستم قوي وي دوی په بدن انرژي قوي په پروي ځکه د هر انفیکشن هر انتان هر میکروب ته بدن ته داخلي په ول قدم کې د دفاع سیستم د دفاع کوي او د دې مخنیوي کوي چې څو د مخنیوي او ودینو کسان به چې سګریچسکوي دغه سګریچسکول نشي مواد استفاده کول الکل استفاده کول د مستقیم پر هورمونونو باندې تاثیر کوي د هورمونونو بنسمي ماستروري نو ځکه د دغه کسان چې مثلا سګریچسکوي زیات وزن لري او هغه کسان چې فش تغذیه نه اخلي انفیکشنان ته د میکروبونو اوسه مخنیوي نه کوي په دمهشته نه ناروغي کې دوی د خپل نظافت نساتي او دغه غازدار انرژي دنيوم د شبيچه د دغه استفاده کوي اوس خودونه زیاته سودمند کوښنه ما شمنه تاسو چې هغه شچکه به سبب لاستروپی شل افغاني ورکې ورسته انرژي وخله اند خوراک پر ځای هغه شیزه وژم دا ورته په ځای ورکته ترڅو بیرم کې مینرژی وخله هغه ما شوم ده یو خونه پوي شي دا بل اخر د ډیر خطرات لري سترګې خورې خورې پر دغه بازار او سړک پر غاړه باندې چې مثلا د خدخ کېږي کور د د صحت بخش مسولیت هم دی د شړوالی وسیلات هم دی په دغه دغه باندې سړکو پر سر باندې دا کم خورې په خښه د دی غړې د وی اف تي دوه هفته ړی په ما وړیو کې دوی بولیا نه نم پکې په دې کې دی چف سم پکې په دې کې دینور شانم پکې دوړ یو خاوري ګرد انفیکشن انته میکروب د شینه د چې موږ ته څه پستر ګووینه هغه موږ ته څه پستر ګووینه هغه په دې هوا باندې په دې خړو باندې لوی شي او د غوړی چې مثلا یا وزل چف سپک په خوسبیا په کش په خوسب بولنه په خوسب د شاروالی او د هوا د یو میکروب انته د غرباني پروسه دغه ډیر تاثیرات لري او ترڅولو په دغه مشتنه ناروغي کې نضافت نه ساتل افبل خور د توچونه کول هېڅول څه هغه ذاته زکه انفیکشن مو د خلک مستقیمه داخله کې چې مداخله وکړي الته پر چشې ته خمدنونه باندې تاثیرات کوي د ننن کی کولسه چې د دې سبب دی د دې ډاکټر منس ډاکټر سیب د حفظل څه هي د خوړو او د غذای ريجیم ترسنګ نور کوم او مل د حل را ده د کیسه لمنځبړل لپاره یعنی د تداوی لری سدي اولن د تداوی لری نه تداوی مخکې واقعا مهمه ده چې دوی هر هغه کڅوان جنبهه کا زیات عمر ولکاسان دوی د کوشش وکړي چې کاف یني <applause> وقایې په اساس باندې او وقایې ترتدوی غوړه ده <applause> مخکې د لپیش نه تدابیر ونیسه چکاف عمومي چکاف کول عمومي چکاف دا کول چې <تصالت> یو عادیอัลتراساوند په هر دولتي روغتون کې ترسره کیږي پرطالب اسوسته موجودي په هر دولتي روغتون کېسته یو زان چکاف وکا <مم> یو ځانته ځ معلوم کا چې ایا کوم سست یا کوم بل شی کوم مایکرو کوم پی اي جی پی ڈی کوم بل ستونزې کوم یو چای یا کوم انتسنا اصلي کوم بل انفیکشنات چې شی خو بنلره یو چکاف ډیر مهم دی لکه یو رینګزام ډیر مهم دی چې د غیدرار مائناتش کیش دا ټول په دولتيانو کې دولتي روغتونونو کېسته څوکای چې وسوسته باندې نه لرم دا چیکاف کوو چیک دا اول شي تغذیه شکوو ته تغذیه کوو په място نه نه روغی کې خپل نیظافت ساتل د ولادت په وخت کې نیظافت ساتل کچیرته کوم عملیات کوي خپل زخم ش پاک ساتل اده خپل دیپایس سیستم یو شقوي کول او تقویته لپاره ش خوړو تغذیه خورل مثلا کچیرته یو څوک په دې پوسټ کې مثلا بیا ولاد دی مثلا نو ولاد نه کوي دی یو متخصص <متحدث> ډاکټر سره مشوره کول هورمونی دواګانې ډیر زیات نهسته وکړل د هورمونی دواګانې د دې سبا کېدل سه چې څه څه نه مسته دا ډیر یو هورمونی دا واګاننده د ډاکټر په هدایت باندې ورکول کیږي ډاکټر سره خو اکثره <متحدث> وخت د سړي کزه مودرته <متحدث> وای ما دا خبره په دې کوم چې اکثره شخصي روغتونونه بدبخت نه د ديل لپاره چې هغه خپل د وای خرسې د ديل لپاره چې خپل تجارت اوسه هورمونی دا واګانې ورکوي بيزي او کچې تر دولتي توثق دولتي کې دا کس نهسته اکثره شخصي روغتونونه ملي <متحدث> دلي دي ځینې وخت ځواني انجونی مشترسه چې کله موږ ورتال تر څنګه ټکو د هیڅ چینل زغبلอัลترا ساوند کوما زغبل روختونګه د دولتي روختونګه زه خپل <سؤال> لرسام کومه ته ځوان انجینرۍ زه چې د دې تل تر څنګ کومه د هیڅ دغه نه لري سیس نه لري کوم مشکل <سؤال> نه لري او کله چې ماته دواوي وشي او هغه نور د تل تر څنګ کومه دغه راپورونه ماته وشي alternator کلی چې د پولیسو څخه وريل لري یا مثلا داسې څونه لري یا سټک مسل لري ان دی ډیر ورختا کړی یا دوی نه دواګانی ورکړي چې دا بیچاره ګنې په دواګانو باندې بل اخر ډیر خراب کړی چې ان دی به کې ول څه چې بیا ولادي سبب شي دغه ستونزې صف شخصي روختونګه شخصي روختونګه شي ودا دیدم خني وی لفر ش خبرم دا د خپل <سؤال> خور او ته مني نزاپت توجو کول غاز در خور نه خور ډير سره کوي خور الکو نه استفاده کول سه ګريټو د شنه اکثر شته وس مړو سه سه په ګريټو باندې تخت سويدي سه ګريټو استفاده کول د چلمونه وي دي نه شته دي او د چلمونه وس په دغه ځاتو عمر شزي اکثر وخت بد بخت نه په څه چلمونه باندې تخت سويدي چلمونه استفاده کوي ځکه يا دي وخت مثلا د خوب د وگانې خور یا خپل سر باندې د وگانې خور وس مثلا وای چې کله مثلا یو ستونزه مشکل ورته پیدا شي معلومات خوب نه زده خوب د وگانې په خپل زر باندې خوري دغه ستونځي مشکلات مو استر وړې نو کوشش تامه غشاندې چې دوی د هڅه وکړي او یادی دې یو متخصص ډاکټر سره د مشورې وکړي فومشوره ونې د دې تداوی مختبه وکړي او ششې شتاخ زیاو شنه زرافات او فعالیت کول ورزش کول د ورزش کول ځینې کس هم باه چيز ورزش کووم نو زما دغه چې د تخمدنن ته سيګار ترسي د ورزش کې څه هورمونونه کنټرول کېږي ستا وزن کنټرول کېږي ستا بدن کوي قیږي سټي فاي سيستم ته ګټلري تو مو مونږه ستړول بدن ته ورزش تر ټول مهمترین شې دی او ډی ريځاتي وبوتشل او منظمي وبوتشل او تازه هوا او د تازه موهیت څخه استفاده کول دا ښهندې کولای شي چې د دغه مرسه مخته وي بالکل ک د یم ناروغ همدا سست ډیر زیات مخته تللی وي سمره وخت ته تدوینه چې ډیر کسان تدوی په هغه دوره کې ډیر زیات بے حوصله کیږي بے صبر کیږي یو دوه میاشي هم یو میاشه تدوی کوي ځکه خنه سم د ډاکټر سن زده او نور هغه داکټر دا ته نه ورزي ورزي بل ډاکټر دا دا ورس عمر وخت نیسه او کله چې ونسان یهم یو ناروخ په ټوله لدی 19خه پاکیږي د 19 هلکې ایا د بيها اخته کېدل او خطر همشته کړي غورده شه مهم چکت دیته غوکه شره وکړه لوس مثلا مuje تاسو ته ولې ګورده دیته د وېڅونی وخت نشي وس ګورکې مuje تاسو راسه چوبکلوز مuje چوبکلوز تاسو شپږ میاشتې ته دوې کیه او په دې شپږ میاشتې کې که تاسو تداوي کې کومه شیبه مشکل لري یا د دوا کزا ک دغه کده لسی دولس ماشه د دې سیستم بیا داسنه دي اوس ګور مثلا د یوشیزه ده یو جوان انجلاده د یازیات عمر انجلاده شزه ده د سټون لري زین سټون په تدوي شاکر لرملې زین سټون په تدوي سره مرسته زین سټون چې دې دغه د همال د جلوګری چکه مې دوا ده د دغه د سټون لپاره مر کول کیش د دې لپاره چې دغه سټون elements ولار سنودا ده عمل د جلوګری ته دا وی ور کول کیش نو د دې تدوي چې زیات وخت و نه سي دری میاشت څلور میاشت زين <applause> وخت وای زه ما یو کال کې زه تدوي <applause> کوم زين وخت وای زه ما د وکل کې زه تدوي <applause> کوم زه ما هیڅ د څه شتون مخني وای نه کیږي یا هغه تدوي خرافه ده یا د ومنه زمونه خوري یا سې ډاکټر ته نخلل نن د یو ډاکټر نه د واخه سبب د بل ډاکټر نه نه خې بل سبب د بل ډاکټر نه خلې دغه مختلف دواګان چدي د هم یا زين بي وای چې مثلا طبي طبي دواګان یا د طبي دواګان چدي چې کوم حاکم چورته ورکي دغه زين وخت زين بوچ دي چې هغه د دې سبب کې د لسیته د هورمون نه بنظمه کې ستون د سبب چې نو تدوي باید د نسایو ولادي متخصص سره شروع وسه نسایو اولش دقیق کلټراساوند کول دقیق کلټراساوند د غروست بي خپل نضافت ساتل خپل تغذيه ساتل او خپل دوا منظم کول فزیکی پليټو سر کول تنه پر دوا باندې بيدغه ونه شي چې ځتنه د دوا باید وخرم فزیکی پليټو سر وکي شې تغذيه وکي او بزيته وڅيخه خپل نضافت ته وجو کې نو دغه د سبب کدل څه دي یوشه تدوي و شریکړه م نه نهستاس م نه نهه ودواله سلاثه څنګه هم د ماني سوره ګرځیدخه پرمونه دوامته